زه در ژوب اوسیدونکی یم. موږ راغلي دلته په چکر باندې. ښه ښایسته خوبصورته موسم دی. دلته ډېر خلک راغلي د ژوب او نور داسې د شارو راغلي د کوټې د ژوب. د سیلیز بغیر موږ بل داسې متبادل ځای نه دی لیدلی، خو دا سیلیز ښه د پکنیک رنګت رنګت خلک راغلي دي. راغلي په ټور راغلي تقریباً 15-20 کسان یو. دریان دل خورا غلی و بازال ترا غلی ده میلی پستم او شخوندوار مستم ده شتیم پاس آجی کسان مسانم دیر شخالک دیل که تنگور منگول نکوی مرد وطن تیوی ده والا دیر شکریه ده که سیلیزی لرا غلی ده سیلیزی دیر شایستا موسم ده ده زوانان لیو لبلا زیر غلی ده مرد طول زوانان شکریه ده که او زاکم خلق ملایان لچا دا ویلی دلته سلیزی له د ناراضی بیا په سلیزی کې غلط کارونه کاږي تر عوام دوی ملایان طالبان ډیر درا دي سو دی ګوري یو شی هم نسته قراره قراری د زموږ د پښتنو وطن دی ډیر شایسته وطن دی ډیر شایسته پښتانه خلق پراته دي سراځي هغه پښتانه راځي موږ سیلیز دلته ډېر زبردست د پکنیک ځای دی دلته له هره ځایه ارنایي له ژوبه له دوکۍ له پشینه له خیبر پښتونخوا هر ځای څوک راځي ډېر زبردست ځای دی ډېر ښایسته پر امن علاقه ده دغه ما داسې یو شی نه دی لیدلی سي اپاشي د اپاشي شی مه نه دی لیدلی خو ورو بس خلک لګیا دي څوک اتن کوي څوک فوټبال کوي څوک ورور څه کوي ورو نه مه جوال لیدلی ده نه مه ورور شراب لیدلی دي نه مه چرس لیدلی دي بس ځوانان راځي دلته ورو به خپل تصویران سلپیانې ټیک ټاک دا شی جوړوي به تر ماخصنه تر سهاره پورې دلی ورو خپل سي کوي یو اپاشي شی مونږ نه دی لیدلی محمد اقبال زه د مسلم باغ سره راغلی یم د انډیوالانو سره په پکنیک دا سیلیز نومشی په ژوب کې ده موږ راغلي یو دلته د انډیوالانو سره په چکر ډېر ښایسته موسم دی ډېر خوندور موسم دی او ډېر ښه رش کښ دی خلک ډېر ښه خوندونه اخلي ډېر ښه موسم هم دی ډېر ښه معول هم دی په دې کې ښایسته میلې هم دي او اتڼونه هم دي خلکو ډېر ښایسته پکنیک پوینټ دی ډېر ښایسته رش کښ دی د پاشي مجلس کې دا خو بالکل موږ خو رالو موږ خو نه ویلدلی خو موږ رالو وګرځېدو یو پاشي نهسته دا ګرد درواغ دي نه موږ ویلدل خدای موږ ګرځو تر اوسه مې داسې یو شی نه دی لیدلی شاوخوا موږ دا ګرد علاقه وکته یو شی نهسته حکومت حق دی چې ودې ته لږ توجه ورکړي او په دې کې ډېر ښه کردار ادا کړي که د دې ځای ناظم یې که چیرمین یې که او بل ایم پي یا ایم این ای حق دی چې په دې ځای کې ښایسته پکنیک پوینټونه جوړ کړي د خلکو لپاره ډېر ښایسته معول جوړ کړي دا ځوانان دا کوم څوک د پښینه راځي څوک د مسلم باغه زه پخپله د مسلم باغه انډیوالان راغلي دا څوک د پښینه راغلي دي حق دی چې حکومت کمې مینې که ایم پي حق دی چې په دې کې ډېر ښه کردار ادا کړي د سیلیز بغیر موږ بل داسې متبادل ځای نه دی لیدلی خو دا سیلیز ښه د پکنیک پوینټ ځای دی که متبادل ځای شته خو بلکې سي که نه متبادل ځای بلکل نشته داسې دی بلکل د پکنیک پوینټ هم دی او ډېر زبردست معول هم دی ډېر ښایسته موسم هم دی او ډېر ښایسته پرسکون علاقه ده خلکو کم روزګار سي دی دلته نیمه خلک هندوانې خرڅوي څوک چای خرڅوي څوک ډوډۍ خرڅوي د خلکو روزګار هم چړاو دی ډېر خوندور روزګار چړاو دی پخپله ډېر خوشحاله یو موږ د مسلم باغه راغلي یو موږ بلکل د دې معول د دې علاقې او د دې کوم عوام چې دی د دې سه موږ بلکل ډېر مطمئن یو او ډېر خوشحاله یو Oh,